بسم الله الرحمن الرحیم راځو مونږه اټوکیټ پروگرام ته اټوکیټ پروگرام کې نن مونږه په اسپی لائن کمانډ باندې کار کوو اسپی لائن اسپی لائن چې کوم دی دا مونږ سره منحنی لائن دی صحیح ده اسپی ایل سره شارټ کټ دی شارټ کټ څه شی دی اسپی ایل چې تاسو اسپی ایل پریس کې تاسو وایئ چې منحنی لائن دا و تاسو یو منحنی ډرا کی منحنی صحیح ده کنه انجینر صاحبانو دا لائن د سره پاره استفاده کیږي صحیح ده دې لائن استفاده څه شی ده که تاسو غواړئ کنټور جوړ کړئ کنټور خو پیژنئ کنه کنټور څه ته وایي کنټور څه ته وایي دا خطونه یو منحنی خط دی چې هغې باندې مونږ ته لوړې او ژورې معلومېږي شارټ کټ یې د دې اسپلاین اسپیل دی لکه ګوره لکه زه غواړم چې دا داسې یو تپه غوندې وښیم لکه داسې دا سی او بټن وهم دا داسې کاپیانې اخلم د دې معنی دا ده چې دا ځای جیک دی یا ټیټ دی داسې غونډۍ ده سایډ نه چې ورته ګورې یا که داسې جوړ کړم اسپیل دا به څنګه وي انجینر صاحبانو دا به یا جوړ وي یا به غونډۍ دا بیا مونږ ته څنګه پته لګېږي یا به جوړ یا به غونډۍ نه اوس داسې پته لګېږي اوس پته نه لګېږي په دې باندې چې کله لیبلنګ شوی الیویشن ښودل شوی فرض که دیز الیویشن دی دیز الیویشن دی دیز الیویشن دی که نه دیز الیویشن دی زر او دیز الیویشن دی اته سوه نو کوم ځای جیک دی دا جوور شو که غونډۍ شوله جوور شو یعنی د بحر سطحې نه دا ځای په زر مترو کې جیک دی او دا ځای په اته سوه مترو کې نو دا ځای دوه سوه څه شی دی جوور دی څومره ژور دی دوه سوه ژور دی او که زه ویدم چې دیز الیویشن زر دی او دیز الیویشن اته سوه دی نو بیا دا څه شی شو نو بیا غونډۍ ده پوه نه شولې صحیح ده بیا بل که چېرته په لیبلنګ نه وي شوی لیبلنګ ته چې دا نښه بې لیکل شوي که دا نه وي شوی که چېرته داسې نښې راغلې وي داسې صحیح ده دې څه مطلب دې معنی دا ژور دی اوبه لاندې غورځېږي دا ډایرکشن دی د سلوپ اوبه لاندې غورځېږي یو واټر شیډ دی یو کیچمن ایریا دی چې اوبه جمع کیږي او که دا نښې بهر وي یعنې دا جیګه ده او اوبه تینا بهر غورځېږي پوه نه شولې یعنې که دا نښې معکوس وي صحیح ده که نه اخوا وي داسې کلیر دی ښه دا مونږ سره یو مثال مې صرف درکړو مختلف ځایونو کې دا استفاده کیږي اسپی لائن دی منحنی خط دی مونږ تاسو اکثر الیکټریکل پلانونه به کتلي د برق پلان یو کوټه را په دې کوټه کې چېرته دې کې یو دلته یو لایټ دی یو لایټ دلته دی صحیح ده یو لایټ دلته دلته فرض کړه فین دی پکې لګېدلی دی دا پکې څه وروسته طریقه ښیم چې څنګه جوړېږي صحیح ده ښه دلته سویچ دی سویچ بورډ دې بورډ نه مونږ چې کله دغه کوو غواړو دی تار ویستو نو اسپی لائن کوم یو لائن اسپی لائن زه ورته وایم چې یاره دنه تار دلته راغی بیا دنه فرض کړه دلته دلته لاړ او بیا دنه ګاری دا موږ داسې منحنی خط سره ښیو چې دلته مونږ پکې ته برق تار راوړو بیا همدې نه دې ګروپونو ته ویوړو بیا همدې ګروپونو ته ویوړو پوهېږې که نه دا ولې بکسې ته راځي او بیا د نه خوا تقسیمات کېږي دا یو منحنی خط استفاده داسې ډېر ځایني کې استفاده کېږي لکه یو کانال جوړوم څه شی جوړوم کانال اس پی ایل ووهه دې کانال ته زه غواړم عرض ورکړم دا یو ویاله ده ښکاري یو ریور دی یو سیند دی
نسیم کې بس لوب څنګه خیو د اوبو جریان به څنګه خیو اسکلین راواله وړوکی غوندې ټراک سی او بټن وروسته بیا موږ ویو کاپی سی او کاپی وروسته بیا ویو دا جریان باید لږ ذرا داسې شي آر او روټیټ که نه لکه مخه ورته داسې شي او که بیا کاپیانې واخیستل شي بیا به ښه راشي او دا دا ورته که شین کلر کې شي نو ډېر به ښه شي کم کلر کې شین کلر کې نو که زه داسې وکړم دا ټول دا داسې طریقې سره که وکړم دا ټول بس فرض کړه ما سره یخ زه فرض کړه که داسې دا ټول سلک شي او تاسو انجینر صاحب غواړئ چې یوازې صرف دا پاتې کړي او دا محرمي خطونه ختم کړي نو بیا به څنګه چلو کوي شپ بټن به ونیسئ او دلته به موز دا کم چې غواړي لرې کړي دلته به موز ونږدې کړي دلته وګوره منفي علامه راغلې که نه راغلې کمه ده دا وګوره منفي وګورئ که نه منفي معنا دا ماینس کا وګوره هغه هم دېنه ماینس کا او که شپ ونه نیسي او بیا پرې کلیک ولګوې نو بیا څه شی علامه راځي هلته وګوره جمع علامه د سلیکشن نه غواړي یو دانه ختم کړي نو شپ ونیسه او هغه دېنه لرې کړه منفي که نه او پراپرټیز ته راشې د دې دا کلر چې کوم دی دا چینج کړه پوه نه شوئ صحیح شو که تاسو بیا داسې کار هم کوئ همدا ایل بټن ووهه افته ووه یو لاین ډرا کا او بیا همدا ایل ووهه افته ار تو لرې کړه دلته داسې یو شکل جوړ کا صحیح شو او آر او دا بیا موږ وروسته ویو کمپیوز نه شئ روټیټ که نه دیس کې ټي فار ټیکس دا بیا وروسته موږ ویو ټیکس ټیکس فلو ډایرکشن یا فلو دا ټیکس لږ غټو ما آر او روټیټ یعنی دی فلو دی خوا دا اوبه جریان دی کم طرف ته چې ایرو علامه ده پوه شولی او که نه صحیح ده ښه یوازې دغه یو خط په مختلف ځایونو کې استفاده کیږي مختلف ځایونو کې تاسو کولی شئ چې داسې څه کوي یوز کوي فرض که تاسو د یو برق پایه تېروئ ایس پیل ووهه موږ ویو چې دا زموږ د برق مسیر داسې تېرېږي ښکاري بیا د برق مسیر شو او دی پایې شولې یو پایه دلته ورکړه صحیح ده یو پایه دلته ورکړه یو پایه دلته ورکړه یو پایه دلته ورکړه یو دلته ورکړه وښه کلیر دی دا یو کمانډ په اټوکیټ کې په شمار ډرا کې یو پنځه شپږ اته نه لس کمانډ دي خو اټوکیټ کې چې کوم څه کار تاسو غواړئ کولی شئ خو ټول د همدغه کمانډونو نه کیږي ضرور نه دی تاسو یو کمانډ باندې صرف یو هدف لپاره استفاده کوي همدغه یو کمانډ په سلاو ذهن کې استفاده کیږي خو چې سوچ پرې وکړي کار پرې وکړي دا موږ سره ایس پی لاین یو منحني خط و صحیح ده موږ ډېر خطونه ویلې لاین هم ویلې پولي لاین هم ویلې کنسټرکشن لاین هم ویلې ایس پی لاین هم ویلې یو بل لاین دی هغه ته سکیچ وایي دلته مخامخ پروت نه دی خو سکیچ ولیکئ سکیچ ایس کے ای ټی سی ایچ ولیکئ سکیچ آزاد لاس صحیح ده سکیچ شارټ کټ دی پری هینډ چې ورته موږ ویو ای دا وګورئ ښکاري انټر کا دا به بیا پرېږدي سکیچ ولیکه سکیچ ایس کے ای ټی سی ایچ ایس کے ای ټی سی ایچ سکیچ ولیکه یو ځای کې کلیک ولګوا دا وګوره انټر کا پوه شولئ شارټ کټ یې سکیچ دی یو بل لاین دی دلته نشته ښه خو د لاین خبره ډېره مخې ته راغله زه یم چې واخ کلیئر یې کړم بهته هغه ته موږ ملټي لاین ویلی شو څه مطلب ملټي لاین ملټي لاین معنا زیات خطونه ملټي لاین ملټي لاین شارټ کټ ایم ایل دی نوم نه ظاهره دی ملټي معنا زیات یعنی زیات لاینونه دلته نشته ښه انجینر صاحب دا بیا په دیزي کې شته دی په ډرا کې په ډرا کې دیزي کې نګوره لیکلي دي ملټي لاین صحیح ده که نه ایم ایل چې کله پرېس کوي ایم ایل چې کله پرېس کوي انټر کوي کلیک ولګوه دا وګوره زیات لاین راغی تاسو وایئ چې کومه دی زیات لاین تاسو سره که چېرته رانغی یا به زوم ډېر وړوکی او یا به زوم سکل ډېر غټ وي دا یو خطو د بل خط ترمنځ به دومره غټه فاصله چې ده به په منځ کې ولاړې تا ته به نه ښکاري
نو اس دا ما سره سکل ورکه او یلا غو دا کاری صحیح ده کنه نو په دې وجه یا پتا سو پاندازه معنی کار نه کړي د سکارو کې واحد چند بار مشخص کړي متر کې یا سانتیمتر کې صحیح شو ا مینو وای انټر کا دا ملټی لائن کما ته پچی کوي یو لائن ده هغه ډیر لري نو دا موږ ما بیا اندازې ډرا کو ز ال بٹن وهم وخی ملټی لائن وهم کلک لګوم جو ته ماتا افاتو ام یو 500 متر سرک جوړ کنه 500 لپاره سونو دوری کې 5000 اور 500 متر سرک ګاری بیم دار را واغست کنه اور سره خو انجینر سره سره 500 متر سرک شو او د دې خط او د دې خط ترمنز دا گیپ مونږ ته نه معلوم دا فاصله نه معلوم زه مې ملټی لین خو زیات خط وي دا خو دوه خط ریمات پنځه شپږ خطونه راواله تاسو به څه کار وکړي ایم ایل چې کله وایي انټر مو وایي چې کله ایم ایل وایي انټر کې بیا ملټی لین راځي کله لاندې وګورئ ملټی لین سټایل ملٹی لائن سٹائل چکل ملٹی لائن سٹائل تلاڑ لئی نو آل دا یو سٹنڈر چکم دے کمپنی سے نو یو سٹنڈر سٹائل راگ لئی دا اور تا موڈیفائی کئی موڈیفائی سے مطلب موڈیفائی مطلب موڈیفیکیشن تغیرات را وستل دا سے پا موڈیفائی باندے کلک کئی چکل تا سے پا موڈیفائی باندے کلک کئی انجینر سے بانو دن پس آل لیڈی آقا دو خطونه او کنه لکه تو گره تو گره خیره ده یو آقا یو داره کنه دا دو خطونه دی کنه ماستر واحد سانتی متر ده واحد سی شو او دلتا اشاری پینزه ور کرده ره نو که دا اشاری پینزه ده دا بیخی دی رکم فاصله ده فکر کن پینزی میلی دی او کسون رازی ده ده یو خط و ده بل خط ترمنز فاصله دلتا گره یوی لیکله پلس بلی لیکله منفی دا څه مطلب د دې معنی دا ده لکه یو خط دا ده بل خط دا ده دته لیکلي دي رایټ سایډ همیشه په پلس کې نو پلس ته څوک پلس نه ورکوي نو منفي ته بیا منفي ورکړی ده صحیح ده که نه دلته لیکلي دي منفي اشاریه پنځه دلته لیکلي پلس اشاریه پنځه د دې مطلب دا ده چې د سنټر نه د کوم ځای نه د سنټر نه دا پلس پنځه دی خواته لري او پلس ماینس پنځه خواته لري ګوره که زه بل اټ کم ګوره اټ ته ګوره مه کبیوز کېږي ګوره زه چې کله بل اټ کم کوم ځای کې اټ شو منځ کې او ویلیو څو نه ده مرکز ته نه کنه صفر دی کنه زه به ورته یم قضا دا د مرکز کې دا صفر کې پرېږده دا ماین پی پنځه چې کوم دی کنه زه یو سرک جوړوم فرض که سرک نارملی ویټ څو نه وي زه اووه متره سرک جوړوم نو درې نیم متره ورکړه څونه ورته ورکړه څونه ورته ولیکمه چې درې نیم متره ورکړه دلته منفي څونه ولیکمه دلته درې نیم سوه ورته ولیکم واحد سانتی متر دی واحد میں سانتی میتر کلک لگا ہوئے خواہ او دا بل طرف تا چکم دے دے بل طرف تا سونا ہولی کما مثبت درے نیم سو وار کا صحیح شو زبا دا رنگ چکم دے دا بزا یلو کم او دی رنگ بم یلو کم چی تاستا اس واضح کارا شیخ کارا شو او دا دمینز رنگ باوتا زا ریٹ کم چی پوئی شی تاستا کاری دیتا دا د مینز سټایل مې ورته کلر ریډ کړ د دې دا لاین ټایپ چې کوم دی سالیډ جامد ته وایي زه به لوټ کلک کړم لوټ مطلب نور راواله او دا به ورته ډیش کلک کړم ډیش ډیش سټایل صحیح شو انجینر صاحب ښه که زه وایم چې لږ نور خطونه هم زیات کا سرک دی سنټر دی رایټ سایډ دی لیفټ سایډ دی ګاډي چې پسی دادی پسی شولدر ای شولدر شانه ورتا بیده سرک نسبت سرک نه نیمچنی یعنی فرض که سرک دری متر ری آقا یو نیم متر ری یو متر ری شولدر جوڑو ما سی چی کل اردو همه دا خوبل سی پر مراغه کنه نو پدی بانی کلیک که شولدر وارم یو متر جوڑ کما وست پرس که رایت سیت یو متر شولدر جوڑ کم سونه اندازه وار کم سل سانتی او کزه سلور نیم سو وار کما
سنتر نه فاصله اخلي کنه سنتر نه لیډی درې نیم متره تلی کنه او ستلو سره جمع کنه څونه شو څلور نیم سوه شو نو دا وګوره دا پلس سایډ ته راغی هغه طرف ته صحیح ده او زه بل اټکوم او دې ته ورته لیکم چې مثبت څلور نیم سوه وګوره دا بل سایډ ته راغی پوه شولې ښکاري ده تالته دا ورته اوکے کوي اوکے کوي ګوره ښا چې کله تاسو دا اسټایل میل کې ډیټ راولئ ګوره همیشه لپاره داسې کار کوي چې دلته خطونه مټ راکوئ که تاسو چې ته ملټي لاین ډرای او بیا که ته داسې زی اسټایل ته که نه بیا دا کار نه کوي دلته وته بیا چې څنګه کار نه کوي هغه خو ځکه چې سټنډرډ ځکه کار نه کوي چې هلته کنټینیو حالات دی بیا به ته نوی جوړی نوی او که موډیفای کړئ که څه فرق نشته نوی جوړ کړئ نوم ورکوئ فرض کړه اے نوم ورکوئ کنټینیو کوي خو زه تاسو چې کله غواړه کار کوي دلته دا مټ راکوئ ایمیل ووهئ او ملټي سټایل ته راشئ بیا موډیفای کار کوي ښه زه ورته یم چې ما ته یو سړک ډرا کړه درې سوه متره دلته ورته ولیکه درې سوه درې سوه څو متره شو درې متره شو ورته ولیکه څونه درې زره درې زره کما درې سوه ولیکه ایمیل ووه کلیک کړه درې زره ولیکه صحیح شو ډېر کم نه دی درې زره شو که درې زره څو متره راغی دا دېرش متره راغی څو متره راغی دېرش متره راغی صحیح ده که نه ځکه چې سل سانتي څومره کېږي یو متر کېږي زر لس متره کېږي دا دېرش متره زما درې سوه متره پکار دی نو کلیک ولګوه دا څونه شو درې زره او دا څونه شو دېرش زره دا واخله درې سوه متره یم چې څنګه چلی سړک نه هغه عرض یې غټ دی درې سوه متره ته ګوره او سړک عرض ته ګوره لږ زره خو سوچ وکړئ که نه سړک ټول اووه متره دی او درې سوه متره ورکړم ور دومره راغی نو اوس هغه لاندې څه شی شو وګوره انجینر صاحب ښکاري ته سړک دا یو طرف او بل طرف دا یې شولډر ده پوه شولې ضرور نه سړکونه جوړ کړئ مختلف پرپس لپاره استفاده کولی شئ خو تاسو په ده باندې ډېر ښایسته منظم سایډ پلان جوړولی شئ لکه موږ یو سړک هلته جوړ کړو یو سړک مې دلته جوړ کړو یو سړک مې دلته جوړ کړو یو سړک مې دلته جوړ کړو تاسو کولی شئ چې مکمل شارک په دې باندې څه شی کې جوړ کړئ کاری دلته اوښی آر ای سي یو هلته بس کمنګ سره یو مارکیټونه دي کورونه دي پلازې دي را سره ګاری دلته ما سره شنه ساحه ده پارکینګ دی دغه دی پارک دی موږ سره صحیح ده دلته ما سره فرض کړه د مسجد ساحه ده دلته ما سره کوم بل څه شی دی دا ټول به تاسو همدغه شیان دي کوئ او ورته بهیې کوئ کوئ کوي که نه سیټ پلان خو م کتلی که نه یا جنرال پلان دواړو تر منځ څه فرق دی بلکل صحیح سیټ پلان لیمټ یې محدود دی لکه ته سیټ پلان د یو پروژې لپاره جوړی لکه تا احمد ته یو کور جوړ کړو دا کور سیټ پلانو ته جوړی د کور په سل متره کې په څو متره کې په سل متره کې دا ګر چاپېره چې څه شی ته جوړی دی ته سیټ پلان وایي سیټ پلان لږ زره ډیټیل سره یي که یو دانه ونه یو ځای کې ولاړی به یې دا ونه هم پکې وښی که یو برق پایه ولاړی دا هم به یې پکې وښی او جنرال پلان عمومي جوړیږي په غټې ساحې لپاره جوړیږي لکه دا کور ته په جلال آباد کې وښی نو ته به پکې کم کم شیز جوړی تاسو ما ته جنرال پلان راته لږ ووایئ فرض که زه په ننګرهار کې یو مارکیټ جوړومه د دې جنرال پلان جوړومه یا په ننګرهار کې یو کمپلیکس یو غټ ډیزاین جوړومه یا هاسپیټل یا کمرشل بلډینګ یي جنرال پلان راته تاسو د ننګرهار راته عموما کې جوړ کړئ څنګه جوړ کړم بای دسی او خودل شیخا جنرال پلان کې مې ته ویلې چې عمومي دي که نه
تاسو پکې ولایت مقام وخی کابل جلال آباد هائی وے پکې وخی تورخم هائی وے پکې وخی بیسټو پول پکې وخی بیسټو سین پکې وخی کونړ سین پکې وخی غټ غټ زینہ چوکونه پکې وخی لکه تاسو ته وګورئ دا یو جنرال پلان دی پی ڈی ایف فائل ہو بلدے سوٹی نظر دیتیز دے خدا دا جلال آباد سٹی میپ دے یا جنرل پلان دے سیدا کتا سو گو رہی دا گو رہا دا پکی ربی سورو پول لے اخکاری دا پکی ام دا مشاور چی کم زہین ریخ دا گا گا نالی کل شوی دی سیدا دا سپین غر ہوتل لے دیشو اس تو پکی بیا پکی آدم خان کبابی یا بل بل پکی مارا والا مشہور را والا چی پکی سوگیو پیشنی سیدہ آمدار آشان تی پکی مختلف مختلف چوکون با پکی او خیدہ ہوگو را دل تا چی کم دے دا کم زیر ہے خدا دا غدا غا پول لے سورتا ہی پول جندرما دے کس کے دے آو دا کماندانی سر چکا مدے دا اگر اکر کماندانی کلیر دے نو دا چکم دے دا منگا جنرل پلان ویلے شو سی دا سکو مومن کتا سو جوڑا ہوئی دا شانتا سو دا چیز دراک ہوئی کنا دا ہی دا کسکول کمکتل کا یونیورسٹی دا کاغر دے دا بیا دا شکل پزاریا خود لیا کنا دا شکل لو گو رہی اکثر په میپ کې دا شکل چې کوم دی دا د څه دپاره ورکول کېږي دا د سکول مکتب دپاره ورکول کېږي دغه د پولیس سټېشن لپاره ورکول کېږي پوستخانې لپاره محکمه ورته راځوی ورکړی صحیح ده که نه پوستخانې لپاره اکثره دا شی نه ورکول کېږي دا هر څه لپاره خپل خپل شکل مسجد لپاره دا ورکول کېږي سپین جومات دغلته دی که نه نو تاسو دا شکلونه به څنګه پیدا کوئ او یا دسی دسی شکل نه بسنګ ور کوي لکه دا هیچنګ بسنګ ور کوي دا شنه ساحه راخکاری انا شان دي دا وبو دي کنه نو دا وګور دا وبو خط خط مې ته اوس کولای چې دلته تاسو یو وبو بسنګ بخې لکه فرض کې تاسو دي چې سو بخې سکیچ ویل کې دا ما بکسل شو دا سکیچ ویل کې 1.33 خدا چې ما وځ دینه باز څه کوم دې دې ځبان مې کوم سره وشو شو کې دا بند کوي بند دا فارموله وولي به ما چې بند نه کې بیا هیچنګ نه ور کول کیږي صحیح ده هزار اچ او اچ اچ هچ تا وای حالت سالید دې دې دا رنگ چې کوم دې دا څنګه وګورنه وای دا باندې به روستم خبرې کوو سیدا دا ورکول کیږي دا دا غاړه کې لیک جی جی لري په دی واچ باندې لیک دا دا ما سره ایچ او بل صاحب دې دا غاړه صاحب دا انورټ کوي دا هیڅ تر اکثر لیک دا کیږي دا غسان لکه زل ته خیمه چې دا نشه صاحب دا ایچ یو هي انټر کوي ایچ هم چې کله وال انټر کوي دا به موږ ته وې ورکې سره لاندې راشي په دې کلیک کې دا ورته تک شین کوي بدل دا ما سره دا سټاپر شي دا کنه دا بچ دا ورته زیات کې 50 کوي یا ورته یا به کوي دا کړه چې دا کارونه خره موشه خدا سکل له سیدا دا لیزر دا غره دا ورته 500 می کلا ورته 2000 وو او رشنا سهر اخکاری دا انجیر سر کما سهر رشنا سهر دا یو مارکیت ده دا دسی تشمخه ایچی وحی انتر کئی دا بطن او وحی دا مارکیټ لپاره سي مونهاني خطر فارموله دلته دا چې بي ام پلس بي سايډ ايكوال تو اچ اي کنه دا ما سره لا چې بي ام ار ان سره دا کڅه هوا چې ما ته سره دا هاي ټاپ انسټرومنت دا رنګ چې کوم دی دا سي اور اچ اي پلس اوکسایډ صحیح شو څنګه راشه دلته دلته او پس دا مارکیټ دی دلته کلیک کیدا وای کی کنه وو تاسو ټیکس لیکه ټیکس ټي ټي ټیکس ټیکس زه تاسو خیر دوست راځي خو بیا موږ دې کې چې تاسو دا سر پلان جوړ کړئ کنه ټیکس ټاپ ار ان درا به راکوم دي دې وار کنه دا وار ټاپ دی انجینر سیوانو چې کله دا ټیکس ولیکل کنه دا
لسی ہے چې کلم ټیکس لیکل لسی انتخاب کوي لسی پلس انتخاب کوي او دا د دې طرح شي دا ایریل سټایل ور کوي ای ور کوي دا لري کراسي ایریل سټایل او دل طرح شي دا سایز او تغټ کوي دا سایز او دا ورس کوي دا توري کا 500 دا بهر کلیک ولا غوا غده راه او سم ډیر وړو کوي په دې کې کلیک کا چې ټول سټایل کا دا 500 په دې باندې دا داو ته 500 ورکا څورا دي ما سره سیوانو ګاری اس ایم بٹن هو دا راوړه دا یہ پتہ لري کړه دل تکې دا سی او سره شي کیږي دا ما سره د کوم څه دی کا کیږي دا راوړه دا دل تکې دا دل تا ور ټولي کا بیلډینګ سی او بی کافی یا روز ترازی خود وو سمزان سره موقتا نزده که چی پریکتس کوئی فرموله بانی را نفاس نیارین دیا غیر پیدا دا خو بو جوړول شي کنه او ما ته ضرورت مشکل خو بنئ زه تا واوړم دې ځکه دل دراشم خیر تا کوازی دې چې نما ده د 500 شپک سو سکل ورک دا زیات 2000 کنه دا پرې وجه چې وختي سولید شکل کې خودل نه ښکارا کېدل دا څه سکل یاډر کوښنه کې یاډر غټ کې بیا وسه شي دې چې پر پوښ ولې ها ملټی لاین باندې پوښ وې مشکل خو بنئ صحیح دا ښا انجینر سیوانو یو سو شارټ کټ او پادشي یو واغام دې چې اوس ډېر په درد خور کېږي چې وویل شي دلته نشته دې چې خپه قطار کې نشته خو کنفیوز نشي دا مې زده کوي په کار چې تاسو دا زمې زده کوي اول ځان سره یاداش کې ټي پی ټي پی معنی ټول پیلټ ټي پی معنی ټول پیلټ انجینر سره دا ته وایم او اکټیو نه آرکیٹیکچر ہمیشہ کلک کو لگوائی کہ میکینیکل کلک کی میکینیکل راضی الیکٹریکل کلک کی بعد الیکٹریکل ٹولس راضی او کتا سو دا آرکیٹیکچر کلک کو لگوائی بیا تا مهندسی راضی سی شی راضی مهندسی ز رازم پا آرکیٹیکچر باندې کلک لگوائی ٹی پی میو وحل آرکیٹیکچر کلک کئی میکینیکل الیکٹریکل سٹرکچر اور بجے کی سونا خیستہ شتا غریب باندے رہے سٹرکچر کی دی سٹیل ڈیزائن نے بازی شہنے پراتی دی سیدا آغا دا دغر سمبولی دا شکلونا پراتی دی دا بیچ مارک شو دا الیویشن شو لوڑی جواری تا خیل دا ٹرسونو ہم دا غشان تی تا سو آرکیٹیکچر بانی کلک کئی آرکیٹیکچر کی اوگو رہنی سرستا وانا پا کار دا دا را وقت دا دا اوگو را وانا براش بسی بیا کلک دیسی اونی سی او دی خواب ایلتا اوگو رز ویش ولی دا وانا را غلخ کاری او دا گاڑی لی دا ونه خو په کار ده چې دا مونږ سره شنه راشي که نه ولې تکه سپینه راغله ونه خو شنه یي که نه د دې وجه دا ده یعنې وینټر دغه والا دی انجینر صاحب وجه دا ده چې دا لیئر څه دی لیئر دا لیئر چې کوم دی که نه دا مونږ سره په دې لیئر کې جوړیږي نو دې لیئر خاصیت ټول همداسې دی مونږ خو لا لیئر موضوع نه ده ویلی تاسو په لیئر کې کنفیوز نه شئ که زه چېرته ایل ای بټن ووهم دې سره لیئر جوړیږي ایل ای سره لیئر آپشن راځي دې سره نوی لیئر جوړیږي باندې مروسه کار کو تاسو پرې دی دا ما ورته فرض کولی کې چې ټی آر ڈبل ای ٹری یو نوی لیئر مې جوړ کړو دې ته ما کلر ورک دغه شانتې کلر مې ورته ورکړو دا مې اوکے کړو صحیح شو دا مې چې کله اوکے کړو بیا دا لیئر کلک لګوم او دا چیک لګوم چیک چیک یعنی سیٹ کرن سیٹ کرن نه معنی دا ده چې دا زه اوس انتخابوم ځان لپاره یعنی تاسو سره فرض کړه ډېر پنسلونه پراته دي ته غواړې چې په کوم پنسل کار کوې نو هغه راخلي او کار کوې تا سره ډېر لیئرونه دي ته چې غواړې په کوم لیئر کې کار وکړې نو هغه لیئر انتخاب ہے یعنی سیټ کرن کې اوس ما سره څوک راته ویلی شي سیټ کرن یعنی موجوده کرنلی کوم یو لیئر دی کرنلی کوم یو لیئر دی هلته وګوره که نه کوم یو راغلی دی دغه شین کلر دی ټری نوم مې ورکړی اس کم یو لیئر دے گو رہی کنا آوستا کاری زر آزم دا ٹری راخلما نو جیسی اٹری راخلم نو شنا سکا جوڑی کی چھتا آگا لیئر دا راخستا
دا ډیره بار تاسان شي چې تکله په پروژه باندې کار کې او ته مشخص لیرونه جوړ کې ما د لیر موضوع لاندې ویل لیر ټاپک تعریف نه نه کړي لیر یعنی برخه حصہ چې کله ته په پروژه باندې کار کې په دې پروژه کې وتا سره دیوالونه په دې پروژه کې وتا سره دروازې کڼکېګانې شنه ساحه صحیح ده او یا په دې پروژه کې فرنیچر دا هر څه به پکې وي که نه که زه داسې کار وکړم لاړ شم یو لس لیرونه جوړ کړم په لس لیرونه په درې دقو کې جوړېږي لس لیرونه یو لیر جوړوم پر کوال زور سلاب هر څه لپاره بېل بېل لیر جوړومه بیا چې کله زه په پروژه کار کوم هر کار په خپل لیر کې اچوم هر کار خپل لیر کې اچوم پیدا څه شی ده ډېره زیاته پیدا ده پیدا داره یو خو کار د ډېر منظم سره وکړه هر یو شیز په خپل بخش کې معرفي کړه پیدا بله داره چې ته هغه موډیفیکیشن چې کله ته کوې غواړې چې یو شیز لرې کړي نو ډېر په اسانۍ سره ته کولی شي هغه لیر آف کړه نو هغه به آف شي او که تا لیرونه نه وي جوړ کړي ټول په یو لیر کې اچولی ته تاته ویمه چې یاره مړه ناشنا ساحه دې نه لرې کړه نو ته به یو انتخابې ډیلیټ کوې بیا څومره سخته به وي لاړ شه هغه لیر آف کړه هغه به آف شي لکه زه دلته څه ونې جوړومه دا ټري مې راواخېستل یو مې دلته کېغوستله همدغه شان یو دلته مې کېغوستله ما سره اوس کرنلي لیر دا زیره زه ته مې یاره دا ونې آف کړه نو څومره سمپل دلته راشه په دې لایټ باندې کلیک آف شو لایټ واپس آن کړه نو دا به آن شو زه لیر باندې بیا خبره کوم چې تاسو کمپیوټر نه شي ودې باندې تاسو سره دونه ځکه چې دا کلر یې څنګه په سپین راغی او څنګه شین راغی دا چې کوم لیر جوړ کړي په هماغه لیر کې دا کار شو کې هماغه شان راځي بیا صحیح شو ښه که تاسو فرض کړه دا ګاډی په کاري راواخله او دې کې کېده دا ګاډی راغی ما سره اوس دوی چې دا ګاډی ما ته سور کلر کې کړه نو دې لپاره تاسو باید یو نوی لیر جوړ کړی صحیح شو او هغې ته تا لیر جوړ کړه ورته ویل که پارکار بلکه په دې کې ته 200 ګاډی ږدي نو ټول به همدغه یو کلر کې راشي صحیح ده ښه دا ګاډی مې راوستل زه دا ګاډی راخلم ایم بټن وهم دیز نه راخلم او دا ګاډی دیز کې اکدم په دې سره کې دا ګاډی مې صحیح کې غوسته که غلط دا به راته دا هغه انجینر صاحب ووایي هغه انجینر صاحب بیخي خاموشه ده وایه صحیح بیخی؟ فرض که دا سرک ده خی طرف نده دلته وست دایی شو دیما وایه ولی غلط ده انجینر صاحب دا سرک چې کوم دی موږ دې سرک ته له ټاپ نه ګورو سیټ پلان جنرل پلان چې کوم دی دا د ټاپ نه جوړیږي دا خو د سایټ نه موږ نه جوړو که نه چې د ټاپ نه ورته ګورې فرض که ته بره په جهاز نه دی لاندې ګاډي ته ګورې تا ته به دا ګاډی داسې ښکاري داسې به روان وي کوم سې به روان نو دا خو به ګاډی د ټاپ نه درته ښکاري که نه په دې ګاډي باندې کلک کړه دې ټول باکس کې دا ټول فلیټ کمانډونه کې بیا دا کمانډ شته دی یو بټن درکې په دې بټنه کلک کړه او دې کې ورته ټاپ کلک کړه نو دا ګاډی به تا ته داسې ښکاري اوس دا ضرور نه چې دا اولټه دی کېغوس یار یا څه پته لګي دا اوس پاکستانی لاس دی او کم لاس دی صحیح ده که نه یا کلیر دی اوس صحیح شو که غلط شو مخکې نه صحیح شو که پوره صحیح شو لازم صحیح دی صحیح ده فرض کړه کابل نه راځي ته دې طرف ته راځي که اخوا راځي هماغه سایډ ته کابل ته ځي نو دا به داسې ځي نو چې کابل ته ځي نو دا به دلته راواخلي سی او به کړي او دا به دلته کېږي او دا به آر او سره روټیټ کړي آر او روټیټ دا ونه مې صحیح ښه غلطه پیداراو دی دا به چېرته کېږو دلته کېږو که نه اوس صحیح شوه که غلطه ته مه وایه
دا ورته دا انجینر سیب صحیح شو کنه زما دې دا سر ته کوم جنا انجینر سیب دا وسم سایت نه قتل کی تاسو له ګورای کنه دا چې دې ټاپ نه مانه نه چې د بر اجازه نشته تور ته ګوري دا راونه خولاړه نه کاری کنه دا در بر دا کاری دا غلط دی باندې وتا سو کلیک ولګوي دې بٹن باندې کلیک کړئ اول تا ټاپ کلیک پلان ویو خپل ټاپ ته وي دا ونه موږ ته څه کاری صحیح دا دا غلط غاړه ده وای شو لې انجینر سه سیو کا کا بیا نه وکړه سرک بغاړه کې دا ونه چې کړه په جی پی اس باندې دا ځکه چې دې تاکید کوما مال د دې تکړه انجینران کته دی بازي او پلان جوړ کړي هغه جوړ کړي دي نو ته نه کېدلی خلای هغه تکړه ای فیسبوک یا پوزي کې شیر کړي دا گاډه بغیر شي خي یا راونه بغیر شي خي دا بیا ډیر فرق یعنی غلط ده مکمل د څنګه هغه به اعلی کی د اعلی کی رہی انجینر سے چې کله ته سایت نه ورتا ګوري کوم جنر ته ګوري یو طرف نه ورتا ګوري الیویشن صحیح شو؟ صحیح شو لی؟ نو دا غشانی دا اوانی لگیو سی یو سی پا دی گاڑو که او یا پا دی اوانی که ویدا جول فیلت چی کم کمانڈو نی پا دی که دا کمال لیخا پا دی دمانی کلک که دل تاو گو را سایڈ دا سایڈ شو صحیح دا؟ دی اما سر شپا کڑه او پا دی کلکو لگو سایڈ یو تا یا پا دی کلکو لگو فرانٹ مخامخ نا پا دی کلکو لگو دا بیک سایڈ نا کسی شره او یا پدې کې لیکو لګاوه ټاپ نه صحیح ده خا دا لاندې څه شی دی دا سپورټ ګاډر دی دا سیډن ګاډر دی دا ټرک دی ټرک دا وګوره دا ها درې قسمه ګاډي لرو دا ما سره یې ارتفاع خا دا څه شی دی او دا ما سره څه پلان دی او الیویشن دی دا پلم ونه دا شراب ونه شراب دا وګورې دا وګوره نه کوم دا دی ونه کې سونه دی دا بل ونه نه کوئی گئی کنا او دا میں وہ پلان کے لیے کو لگا ویلا فرماون کہ پ پلان کی پکا دے دا مشکل خو نشتا دے کنا کوئی گئی دیس کی تا گو تھا شے پکا ری راوے اصلا او دیس کی ڈیر سے نشتا ڈیر پشمار یو سے گاڑی یو سے دروازے یو سے شے دی زو دے چے نظر نور سے پکا دی صحیح دا دا گلے پار تا سو ڈی سی ہوا ہے ڈی سی بولے کہ ڈی سی ڈی سی مانا ڈیزائن سینٹر ڈیزائن سینٹر کوارڈینیٹ سسٹم دے کر ماسٹر سے بنا اور یہ ماسٹر سے زر ضروری کہ ڈی سی مانا ڈیزائن سینٹر دا ڈیزائن سینٹر پر نمانے دارا ہے دا اکثر اسے پٹھی دے سی دیسره شو کی دا انجینر سے تاسو سره کچی ته ډایرک دا راغل نو به تر را صحیح ده کنه ډیزاین سنټر او په ډیزاین سنټر کې بیا موږ سره دا مختلف کټلاک دي مختلف په ډیزاین سنټر کې مختلف بخشونه دي کته سره راغل اتومات صحیح شو کچی تر نغل لګتا بس څنګه پوي دا ډیزاین سنټر وي او ډیزاین سنټر کې په هر یو باندې چې کله چې کلیک ولګي دا سکلاو کې بری بلاک کلیک ولګي دا بری پدا خي لکه په هوم سپیس کلیک ولګي بری بلاک کلیک ولګي دا پدا خي په اټیکټ ټیکسټایل باندې کلیک ولګي بری بلاک کلیک ولګي دا بری پدا دا خي کاری او سټایل صحیح ده کته سره چې ته انجینر سره دا ونه خودل کنه نو تا تاسو سره مشکل لې تاسو به دا حل لار څنګه به دا څنګه پیدا کړي چې تاسو به بار سر ته لاړ شي ښه کچې ته نو ورو کو نه خودل دلته لا ماینس ماینس لا مو وګوره کنه ماینس اول څه و پنځه وېرې ها پی سی بیا څه و پندې تاسو وې سی بیا لاند سی دي چې کله و پند بیا بلاندې راشي بیا بس څه و پند کی کتا سرم شیر تورو کو دا ویډیو دغه زه و وره باندې برابر کی پروگرام فایل چې کله و پند بیا بس څه و پند کی اټوډیکس صحیح دا چې کله اټوډیکس ته و پند کو اټوډیکس نلاندې براشي صحیح ده کنه اټوډیکس چې کله اوپن کو په اټوډیکس کې بلان دی راشي اټوکیټ ته کم چې ته انجینر سیبو اټوډیکس کوم باندې نه کنه دا سره شای ډیر پروګرامونه انسټال یا اټوکیټ ته راشي کم چې ته راشي اټوکیټ ته چې کله اټوکیټ ته راغله لې او اټوکیټ کې بیا لاندې دی راشي دې چې کله موږ سره بل
شکل یو زیاده چه الدا ساوت هم ده مازال سمپل ده براشی سیش ده براشی؟ اتوریس که بابی اسی تراشی او ٹوکیٹ که او ٹوکیٹ که بابی اسی تراشی؟ سمپل او سمپل نلان ده براشی ده ای ان ده تخکاری خیم تاستان ده کمپیوٹی که ما ویڈیو که رازی ای ان ده براشی او بای این که بابی اسیش تراشی؟ راغلل که نا انجینر سیبانو ده دور فیلت والا او دا ڈیزین سنٹر والا دا دا ٹوکیٹ کمپنی کی خپل شتری خواہ او تاس بسنگا چلو کئی دا دی داو گورے داو گورے دا اٹول تخکاری زما پکار دی کچن سامان پا دیکھ لکو لگو کچن سامان دا لگا گیس پکار دے داو گورے گیس سکلی کونی سدی خواہ راو گورتا دا پکار دے لتر آو دا بامبا پکار نا دا ٹوڈی کی دی ٹوڈی کی ہوم ڈیزائن پکار دے برس کا سوپا پکار دے ٹپ پکار دے دو گورا ٹویلیٹ دے صحیح رہا کنا شاہدار ایسا ورطوی سینگ دے صحیح دے شویش ورطوی سینگ دے دا ہوم سپیس کی بیا مجھ سوپی ہو بیوٹو نہیں دے گوری سنو دے رہا اوزار دی پکی بل با آرل ماتا را کی اگر با انگل ماتا را کی دا ټول ګوره استفاده کیږي پوهیږئ که نه دا اشپزخانه کې په تشناب کې په کوټه کې دا ټول موږ لګوو دا دې لپاره موږ یو پلان جوړو څوک راته ویلی شي هغه پلان ته څونوم اخلي آرکیټیکچر بخش کې چې کله موږ دا شی نه پکې ښیو موږ یو پلان جوړو هغه پلان ته څه وایي پرنیچر پلان کم یو پلان کزتا تیم چالا کما تا پرنیچر پلان جوڑ کا نو دی مانا دارا چی تما تاو خیر چی کم جگی بیٹ واچون کم جگی چوکی که نما تا افغانستان دل تا سوک بستر وی نقشہ را تا جوڑا کا سبا بل ملکی یل تا بتا تا حتمن پرنیچر پلان دا نغواڑی پرنیچر پلان دوم را چی بری را تا چی حتا آغی معلوم کی چی تا مغسی اندازہ کی سیز کی دا پرنیچر وخلی مو خو بس کوټه کښې م سیز اخېستې نه لاړ شو سامان واخلو چې بیا راوړو بیا په ډکو ډکو په دروازه کښې ننه باسو چې کله دروازې ته کوټې ته ننوځي ما تن کړی مې بیا هر څه سټنډر اندازې دي دا به واخلې او سیز هلته باډر ورکې جوړ دی کې پرنیچر پلان ډېر مهم دی ښه دغه شان تاسو کولی شئ انجینر صاحبان دا هم ډېر کم نور داسې ډېر ډېر اډوانس پرنیچر پکار دی هغه دلته نشته ما سره یو بیل سمبول یو بیل پولډر دی اگر پولڈر طریقہ در تخیم شاید پا دی پولڈر بانیم ستا سوال تا زارہ اونشی دیر ایڈوانس ایڈوانس لینے تا سو پکا رہی وقت سر بطر اٹوکیٹ سپیشلیسٹ دیر پا ہائی سب یا کارونا کیا دیر ایڈوانس ٹکنا ابجیکس تا پکا رہی گی تب علی کم زینہ کے دا طریقہ در تخیم ما سر اس یو فائل لے شاید تا سو کس طرح مشکل حل شی فائل زو اوپن کوم فائل تزما او اوپن تزما او دا فائل ما سر پروت دے را سر پا ڈسٹاپ کی دا فائل زتا سر در کوم خواہ پسٹرونل لرننگ کی اٹوکیٹ بابا جو کلاس کی او ایس وائی ایم سیمبول پنو بانے پولڈر دے خواہ دا پولڈر زن تواز شوئی خواہ زبی اتدار ہم کم دا پولڈر بلی کی یو فائل پرو دے عالمی لیبرری دا گو رہی کنا دا با اوپن کئی چکل دا مو اوپن کو بلی کی لاؤ گو رہی کاری رہتا حیوانات پکاری اس دا پا کم یو کی پکاری گی دا سورا سلگو بھائی دا پا کم وقت کی پکاری گی دا سائیڈ ویو کی پکاری گی کم یو ویو کی پکاری گی سائیڈ ویو کی خواد دا پا کم ویو کی پکاری گی دا دا ویو کی دا اس منگ سیٹلان جن شولڈر سانا شولڈر سرک سو باقی وانا سیکل والا روان کا دا سرک پا سر برغاڑ کے روان کا دا پا یو باق کی کین و پیو چوکی پیش والے ایک انا دا گور انجینر سیوانو دی که دا بوٹی ہو گور سونا خیستا بوٹی دی پرنیچر سامانو گورا کن بوٹو اوزار و تخکاری دیتا سو بوتا ہوگو را دفتری سامان کاری داو گو رہی داو گو رہی گاڑو تا ہوگو رہی ہم دا غشان تی دا گاڑی دی دی خواہ داو گو رہی دا پائی مائی دی ڈیزائن دی پکی دروازی دی پکی تکونہ دی کم اسی دروازی دی پکا رشتہ دی استعمال بسنگا کے دا بیا استعمال ہو سنگا فرس کے زوارم چی دن دا غیو دانا سیکل والا بوزم دا سلیک کا
کنټروسی اول اورس کدوې مورس باندې متدا ویلو مليوي پروژه نه بلې پروژه ته بسې شو دې ستا پروژه خپل ته راکنه دلته براشي او بیا بسې شو وه کنټروسی کنټرول وی دا بدل ته کې دې لکه صحیح شو دا وره راغه اس کلا چیر تا وڑو کئی نو اس سی سکل سلیکٹ کا اس سی سکل ویروس تا ویو سکل اس سی یو آئی انٹر کدا سلیکٹ کا دن سی کاش کا گغاٹے کاری سی کاری سی یو آئی انٹر کا ودا ایش لالتا سرک پا غاڑا کی پا مختلف زین کی کئی رہے کلیر دے مشکل خونشتا او کتاسو غاڑے چی دام دکیم ستاسو مشکل نہ حلیگی نو تاسو با نیٹ تسر کنیکٹ فی تاسو بلار شی دلتا او دیزی کی بورتاولی کی گوگل تا بلار شی لگه داری گوگل تا منگر آگری یو سیرا دلی بتا سولی کی اٹو اٹو کیٹ نر سے ماس را یو جی سیمبول ڈی ڈبلیو جی ڈی ڈبلیو جی تا ولی لکھو ڈی ڈبلیو جی تا بدی و جلی کچھ ڈاٹو کیٹ پا فارمیٹ کیا را کی را تا بکم یو فارمیٹ کیا را کی کہ ڈی ڈبلیو جی تا انہی لکھی کنا بیا دا فیکچر پا شکل کی را کی فیکچر مانے بات سو کی سای دا خمانگ پاٹو کیٹ کی بیرو پنشی دا دی پا دی بانے کلکو لگاو یا لان دی دا دی دا دی دا ٹول لی بس دا پر یو بانے ما کلکو لگاو دا اس ما تا دا سایڈ اوپن کی کاری دیتا دا ٹول خادر کی بازی تاسو با پری ڈاؤنلوڈ آوائی خواہ کولے چی تاسو دی کی خپل لی خیستہ سیمبولونا جوڑ کئی دی سیٹ تاورو خی جاوائی دا اگر ریجسٹریشن پر اکاونٹ پر جوڑ کئی دی سیٹ تاورو خی جاوائی پا پیسو بانے خرس آوائی نکہ دا کس دا خی جاوائی دا پنہ ڈالر خرس آئی دی کس دا جوڑ کڑی دی دا پشپک ڈالر خرس آئی صحیح دا کس دا پشپک ڈالر دے پا دولس ڈالر خرس آئی دا بوتان پا منگ پا دولس ڈالر خرس آئی صحیح دا کنا نو انجینر صاحب دا گو دے که تیاری نقشی آر سشتا دا گو دا اس پری ڈاؤنلوڈی گی پری ہوتا دی گلے رہے اس دا ڈیزائن جنن سبا مارکیٹ کے ریر دا کی گی استفادہ کی گی صحیح رکھا نا ہائی کلاس شیڈ ہوتا ہوئی جو ڈیکوریشن اگل پارا خاص دا پشپاک ڈالر دے زو ایم چیارا دا پری دے دا اس پورٹ اس سبا چاہتا دا گو ڈیزائن کیا سو ورتا ہوئی جیم ڈیزائن کیا جیم لے اوکس وردش دا گل پارا نہ حتمان ستا دا ہوتا پکاری کی کنا وردش سامان پکی کی دی صحیح را دا اوکر دار آگے او دیزی کلی کلی پری ڈاؤنلوڈ و دی پری ڈاؤنلوڈ بانے کلی کو لگاوا دا با ڈاؤنلوڈ شی لیکن دا اوکر دا ما سر ڈاؤنلوڈ روان دے دا ما سر ڈاؤنلوڈ شو زی دا پولڈر تزما او دار اوپن کو میں دا اوکر اوپن شو پاٹوکیٹ فارمیٹ کے لاغے کاری کم فارمیٹ کے لاغے اٹوکیٹ پس سکنڈو نو تب فکولے شو دنیا شاینا لتس شکی راوالی اوکر دا پر نیچر دے دا فکر کم دا بیچ ڈیزائن دے سای دا مختلف دا پر نیچ دا اوکر رہی جسٹ کلک خدا با بائی باکی دا با سو ڈالر دے دا با پیپال و ویزا کارڈ یا ماسٹر کارڈ بانی آخیز دے شی دا شان تاسو خپل یو نوی پروڈکشیز جوڑ کئی وروی خی جوائی او گٹا ہو کئی سایی دا دیزی برو کوئی شوی دینا بار دا منگا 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 پستے